هغه به خپل کار کوي. He will carry his owner. He will carry his owner. ما تللو ته ما مجبروه، یعنی په ما باندې دومره فشار مه راوړه چې لاړ شم، یا ډېر مې مه تکلیفوه. Don't make me to go. Don't make me to go. هغه د یو ښه زړه خاوند ده. He is very good hearted man. He is very good hearted man. غوري مه کوه. Don't brag. Don't brag. The brag مطلب دی غوري کوله. دا به وخت ونیسی یا ټیم به واخلي. It will take age. It will take age. هغه زما نږدې خپلوان ده. He is my close relative. He is my close relative. کمیس دې واغونده. Put on your shirt. Put on your shirt. عمر دی ډیر ښه. May you live long. May you live long. یعنی عمر دی ډیر ښه، یادی الله ستا عمر زیات کړي. دا دواړه یو مطلب ده. هغه ورځې لاړې. Gone are those days. Gone are those days. هغه ورځې لاړې. ګن مې لیکېږي لاړې. دا د ګو درېیم حالت ده او ډیز ویل کېږي ورځې. زه د هر چا په زړه باندې بادشاهي کوم. I rule on everyone's heart. I rule on everyone's heart. هغه ډیره بده یا خراب مفکوره لري یا فکر لري. He has very bad concept. He has very bad concept. هغه سوالګر ښکاري. He seems beggar. He seems beggar. The beggar مطلب دی سوالګر. تو ولې ګواډ ګواډ ځې؟ Why are you hobbling? Why are you hobbling? Hobbling ویل کېږي ګواډ ګواډ تلله. هغه زموږ د مدافع وکیل ده. He is our advocacy. He is our advocacy. Advocacy مانا ده د مدافع وکیل. په ګوته کې مې اغزغی تللی ده. A thorn has run in my finger. A thorn has run in my finger. تورن مطلب دی اغزی. رن مانا تللی دی. فینگر ویل کېږي ګوتې ده. زه اوس پوه شولم یا زه اوس په مطلب باندې ورسېدم. ستاسو مطلب ده. Now I got viewpoint. Now I got viewpoint. Kachirta mata pata wai. If I had known. If I had known. Zista khabari aurama. I hear your talks. I hear your talks.
د انګلیش پښتو لرنینګ کورس ګرانو زده کوونکو د نن ورځې کلاس تر دې ځای پورې وو. هیله ده چې یو څه مو ورڅخه زده کړي وي. ته غواړئ چې انګلیسي ژبه په سیمپل ساده پښتو ژبه کې زده کړئ، نو مهرباني وکړئ زموږ د انګلیش ټو پښتو لرنینګ چینل سبسکرایب کړئ، تر څنګ د بیل آیکن ووهئ او بیا په آل کلیک وکړئ. دې سره به زموږ هر نوی کلاس چې موږ یې اپلوډ کوو تاسو ته په خپل ټایم در ورسیږي. تر بیا چې زه حاضرېږم، تر هغې مو پاک رب سپارم. هر چیرې چې یاست الله مو مل شه. تینک یو سو مچ فار واچینګ.